یو شی ما محسوسه کوي هغه دا چې دا کوم زموږ د وطن ټینیجرز دي، یعنی د لس سیونه سی بیا تر شلو کالو پورې چې کوم هلکان دي او دلته سبق وایي، هغه ماشاءالله په پښتو کې ډېر ښه دي. او څوک چې د ټینیجرز یعنی د شلو د دیرسو کالو د دېغې، هغه بالکل توره تیاره ده، د هغو په دغه کې پښتو یې نه دي زده. نو دغه هلکانو که څه هم اکیډمیانې نشته، ورته سهولتونه نشته ورته، خو په خپله وس په خپله مینه او د خپل دغه پورې کوشش کړی دی چې یو څه ووایي. اوس ډېر داسې هلکان دي چې هغو په خپله مثال نه به کور ته پلار ورشولي، نه به په اکیډمي کې استاد ورشولي، نه به په سکول کې یو چا نصیحت ورته کړی، خو په خپله مینه په خپل محبت او په خپل کشش د خپلې مورنۍ ژبې سره چې کوم تړاو دی د هغه په نسبت باندې دا نوي ځوانان چې زه محسوسوم داسې دي چې د هغوی پښتو چې د هغې څه سپا ده. یو څه مشکلات شته د پښتو ځکه هغه ګرامر کې یو څه خامخا راځي، خو ور حال چې دی هغه پښتو د دا نوي هلکانو ډېره زوروره زده ده. الله دې وکړي چې زموږ راتلونکی نسل داسې په پښتو پوهي. بل راسه اول که ته خپل نوم اکرام الله په څو یم کلاس سره په یولسم کې فاست ایئر پښتو دی یا ویلې یا لیکلې یا ټچ کړې مې نه ده ته اوس په کور کې پلار اکا ورور یا بل داسې یو نسبتي درته ویل دي چې پښتو دی وایه پښتو لیکه یا پښتو زده کړه؟ نه ته اوس یې نه دي راته ویلي، بس دغه چې کوم زموږ ټک ټوک پښتو ده بس دغه خپله پښتو وایي په خپل همت. زنده باد. تا ته چا ته کور کې ویل دي یا پلار یا اکا یا ورور چې پښتو دی نه دي زده پښتو وایه پښتو؟ تر اوسه پورې چا راته ویل نه دي، خو دا مې سسو دا ډېر د افسوس مقام دی ځکه چې موږ دا ټایم لګیا یو د انګلیش لپاره موږ تقریبا شپاړس میاشتې یوه دوه کاله موږ ورکوو، لیکن د بل ژبه د زده کوو یا دغه رنګه هر کورس موږ بیخي ډېر ټایم ورکوو. د لیبر دا میکانګي روډ باندې د پښتو اکیډمي شته، پیس ایم بیخي کم دی، مطلب په میاشت کې به 400 روپۍ یا به دغه کم وي. نو باید دا وګورو، دا موږ مطلب ریکویسټ کوو چې د لی داخله واخلي د څلور شپو دپاره په څلور شپې کې مطلب پښتو ژبه زده کوي. بل دا دی په مورنۍ ژبې کې چې ستا چې کوم کریشن دی یعنی تخلیق چې دی نوی شی را ایستنګ، هغه په مورنۍ ژبه کې کیږي. که ته انګریزي یا اردو دی زده هغه به ډېره ښسته ووایې، لیکن یو نوی شی یو نوی انګل یو نوی پرسپکټیو هغه وخت را ایستی چې ستا خپله مورنۍ ژبه زده. نو تا ته ملګری په کور کې چا نصیحت کړی چې پښتو سر جی دی موږ ټول الحمدلله داغه دی نه نېشنلیست دی، مطلب د ادبي هغه شرکت پکې کوي. زه خپله مطلب د بوري کې یو هغه سندره ما واژنه په یو برنامه باندې مطلب خپل هغه سپیچان وری کېږي، ادبات مطلب راځي مختلف هغه باندې خبرې کېږي. نو زه هغه اټینډ د موږ ټول مطلب د شوق پښتو زده کوو، موږ هر انسان یې زده کولی شي هغه شوق ورسره ولري. حالانکه موږ ویلی نه دی نه د نوم اکیډمي ولا د نوم یو شیل دا هم زده اوس کومه پښتو زده ده، دا جسټ د هغه لپاره ده نه د مطلب خپل محبت مینه ورسره په مورنۍ ژبې سره. تا ته بیا مطلب سبا 21 دغه باندې پښتون شتم فروری باندې نړیواله پښتو ورځ منځل کیږي، دله لاریونونه کیږي، خلک به راوځي. د حکومت څخه به غوښتنه کوي چې زموږ د تعلیم او د دفتری په ژبه چې ده هغه باید پښتو وګرځول شي. دلته په کوټه کې و د دغه سیاسي دغه نه دی را معلوم بقاعده روټ سي نه دی را معلوم. دلته به لازمي سیمینارونه کیږي، نو تاسو خواز دي چې راسي ال دیبان راځي پر دې باندې تاسو انټلیکچوال چې تاسو زین چې دی هغه به څه پراخ سي. زبه یو درامه بای یو دغه دې سره کله د بل ژبه زده کول کلوي کمال دی، د خپل ژبه هیرول به کمالي ده. یو دا غیدا ز مزرعه غواړم یو دای د زموږ یو عام بای چې موږ یو دای نوې شیر زده کو یو نه هغه نوې شیر بای چې زده کې پر پښتو خو نن سبا تا ته په کور کې چا ویل دي چې پښتو وایې پښتو لیکې یا پښتو زده کړې؟ یو موږ ته کور نه په سکول کې دا دغه سوي د ستاس به خبرې په اردو کوي، ولې زموږ ماینډس دی هغه وخت زجا جوړ شوی ستاس به اردو ویاس. بل موږ پښتانه خو بار خپل دونه دغه د بل په زبوس شاته زی، مطلب اوس انګریزانو ځان دونه مخته کړی دی چې موږ د دوی وظابته مجبور کړی یو سخا مخامش د دوی زب زده کو، ولې موږ خو اوس پلال اردو پاکستان دا ټیم کومه زبان دی چې موږ هغه نو سوز د کوي موږ به انګلیش زده کو، پښتو خو ډیره دغه د سیمه پښتو زده کو. یا پښتو مطلب موږ به کوشش مزه وکړي، مطلب نه سوال مطلب تر اوسه مننه ویلې نه مې د پښتو زبان اوریدلې. او نو باید چې پښتو زده کی اوس بس دا ډیر مزل پات دی، نو باید دا ټول پښتانه پښتو زده کی. او اوس که اوس ځان ته درې میاشتې شې دې ټارګټ
چې زه په دا درې میاشتو کې به د پښتو کتاب وایم یا به یو رساله اخم، هغه به یې زده کوم، کوم چې زموږ عروف تهجید هغه به یې زده کوم. په درې میاشتو کې بیا ته خپل امپرومنټ خپل دغه وګوره چې څومره ستای زده. او خو داسې ده خو اوس موږ وخت داسې جوړ شوی چې موږ اوس پښتو زده کوو، موږ انګلیش باید داسې زده کوو. موږ ولې هلته بیا موږ چې پښتو په کار نه راځي، مطلب داسې وینې موږ مایند اوس داسې جوړ شوی دی، مطلب اوس پښتانه ورونه ګرده داسې نو نه داسې جوړ شوی دی. تا ته چا په کور کې ویل دي چې پښتو زده کړه ولې نه وایې؟ ګسره په چپېړه ویلې په دا بابت چې ولې پښتو نه دی زده؟ نه ما ته خو تر اوسه پورې چا نه دی ویلي پر کور. ما به خپل له پښتو سره ډېر بیخي ډېر شوق دی. زه تقریبا پر کور چې کوم انګلیش کتاب سټډي کوم تر هغه په دوګنه رقم، مطلب زه پښتو سټډي کوم. ما بیخي له ډېر کوچنیوال زما له پښتو سره ډېر شوق دی. نو باید زه دا وایم چې مطلب زمر قومي زبان زده زما بیخي ډېر خواهش چې هغه پښتو مطلب جوړ شي. مطلب زموږ هڅه زده هغه پښتو ده، نو ولې موږ دا پر ځای اردو یې، دا پر ځای موږ ولې انګلیش یې؟ موږ ته په کار ده چې موږ پښتو وایې. زنده‌باد ملګری. تا ته په کور کې چا ویلي چې یا پښتو زده که یا وایه یا ولې نه دی زده؟ او باید دا راته ویلي دي. او په پښتو کې زما یو څو متلونه دي، هغه مې زده دي، په یاد کړي مې دي. وایي سل دي ممره یو دی وایسل دی ومره یو دی ممره سیسو. او بل دغه دی متل دی وای او بس دی هغه د لوري خوره خړیش سیسو. او بل متل دی وای گیژک سی دغه یو ما دغه دی پرنده ده، وای گیژک سی دغه هغه د زر کی تک زکاوی خپل تک زن ویروسوي. نو موږ چې زبردست خپل بل دغه کو د بل زبان زکو خپل زبان مرسه ویرس دبل چایز دی. او اوس که پښتو ستا یو څه ټیک یو دوه راتو سر یو گزارم سره کو ستړی مې سوال څنګه سره زویم سبا کوه سر دوله سم کړه دوله سم کینګ د انګلیش د ژبې کلاسونه اخلي کنه؟ او سر لنګویج وایم مثال پښتو ژبه پښتو ژبه کتابونه یې اندغه سي ژبه کلاسونه مې نه دی اخیسته. سر مطلب عزت دې په ویلو په څه وایې د نړیوال ورځ د پښتو باید موږ ځوانان وزل ته ګورم. موږ ګرځ د انګلیش لنګویج کلاسونه څومره ډیر اکیډمیان دي، ګرځ د انګلیش ژبې د زده کولو کوشش کوي، مګر خپل پښتو ژبه سوکه سوکه داسې معلومیږي لکه ورکیږي چې دي. ته څه وایې د نوي ځوانان ته چې انګلیش ژبه زده کوي څومره ضروري ده پښتو؟ سر زموږ پښتو چې دا هغه زموږ خپل مورنۍ ژبه ده. پښتو چې موږ خپله پښتو چې کومه پښتو ده موږ وپالو، هغې د پاره که اکیډمي خلاص شي، هغې د پاره که اکیډمي نشته موږ خپله کلاسونه کې دا کم نوی جنریشن چې دی کم سیده کم ځوانان چې دغه ټوله په دغه کې پښتو تر سره ورسو. زموږ کومه پښتو ده دا سوکه سوکه په دا اوس حالات کې ختمیږي. ډېر خلک پښتانه وي هغه اردو یې، که پښتانه وي هغه انګلیش یې، که ډېر دارنګه ځای نو پښتو دلته راسي ته به پښتو ورسره یې، پښتون به یې، تا سره به اردو یې په خپله به دینه. موږ خپله پښتو په خپل پښتانه وپېژنو دا ډېره ښه ده. دا به موږ دا نور ځوانان زه امید کورته ځم. زبردسته، خوشحاله اوسئ. دا دی بل ځوان دی، ستا نوم؟ زما نوم محمد طاهر ده او زه پوهنتون نه لایونز ټیک یم. دا ټیم بی ایس انګلیش لیټریچر ده او دا ټیم ته انټرویو را ځه. بوریان والا څه پښتو پالي؟ انشاءالله والی بیا نوای سر شروعات زه په یو زه هغه شعر درته کوم. شاعر نوم خو زما نه ده زده، خپله بله ژبه زده کول لوی کمال ده، خپله ژبه هېرول بیا کمالي ده. بدقسمتۍ چې دا شان موږ نه دی کړي، ولې دا له موږه که تاسو وګورئ دا له موږه ډېره غټ طاقتور قوتور راجه اخیستې دي خو نه راکوي. ولې دا پوهېږي دا پرمختګ راجزي نه ده. دا ډېر مطلب یو داسې کوم دی چې هغه پر موږ ګوره موږ سره اوس د ډیجیټل دور دی. موږ سره فیسبوک شته، ټویټر شته، ټیک ټاک شته، په دې کې موږ سره کیبورډ شته، موږ سره هر څه بیخي د ګوتو په دغه باندې اسانه دي. نو پخوا به دا و چې په اکیډمیانو کې خو به نه اوس د پښتو موږ په فیسبوک کې کاروئ سو، په ټویټر کې کاروئ سو، او نور خلکو چې پوسټونه لیکلي دي هغه لولی سو. سوکه سوکه زموږ به پښتو زده. دلته چې چا زده کړې ده هغه هم دی نه ده چې په اکیډمي کې زده کړې ده، خو سوکه سوکه چې کله د خپلې مور او نوی مینې ژبې سره مینه پیدا شي نو بیا زده کېږي. څویم کې سبق وایې؟ فرست ایئر کې یم. فرست ایئر کې دا غته انګلیش لنګویج سره وایې؟ او انګلیش لنګویج وایې. پښتو ژبه دې زده ده؟ او زده ده. وایې تیرا ته وایې. بسم الله الرحمن الرحیم. پښتو نړیوالو ورځ د ټولو لرو او بره د نړۍ په ګوټ ګوټ کې معیشت پښتو افغانانو ته مبارکي او د خپلې ژبې ژوندۍ ساتلو لپاره پرمختګ لپاره ضرورت دی چې موږ هر
پښتون به دې کار کې خپل ونده واخلو که پښتو بلیکو بالکل دغه سي ده په خپل کور په خپل ولې انګلیش پر موږ باندې ډیر غالب دی په کار د پښتوي او بل چا د پښتو اکوالی زرین د چا چا زده دي پښتو اوس مثال په اردو کې خو موږ اکوالی زرین زده دي علم سبسې بړي دولت علم زیور د پښتو اکوالی زرین د چا چا زده دي مل اکوالی زرین یو شسته خبره یو زورور خبره انی وای سمندر په کوزه کې را د خوانګ په پوسټل د پردا چاټ باندې لیکلی دی چې علم بڑی دولت ہے علم اتیار علم زیور ہے وین دا رقم اکوالی لیکلی څنګه وای آیا هغه د متل دی یک اوشان ساتي نو بیا به دا ورونه غټ سه پرېږدی نه دا رقم یو خبره یو ښایسته وینې داسې سرجي دا رنګه یو خبره سته چې تر لس ځلو لوستلې یو ځل لیکل ښه دی مطلب کار شی وی چې موږ لس ځله یا یو لیکن یو ځل یې ولیکو هغه لیکنګ ډېره فایده مند دی ټنه ډېره فایده مند بل کله چا یو اکوالی زرین سر وای سل د لوهار سل د سونار یو د لوهار پښتو راته وای د پښتو نړیوال ورځ د ټولو لر او بر د نړۍ په ګوټ ګوټ کې د معیشت پښتو افغانانو ته مبارکي وي مبارک وي د خپلې ژبې ژوندۍ ساتلو لپاره او پرمختګ لپاره ضروري ده چې موږ هر پښتون باندې کار کې خپل ونډه واخی پالو دا چیری پښتو زده کړې د مثال د چیری زده کړې ما خو زما پلار د ادب کتابونه وای او بل کور ته دا کتابونه پرتی د داوی سم دا پښتو زده کړې پښتو لیکل او لوستل می دواړه زده کړې دي سر دا پښتو یو شعر بدیم لازم نه زده وای اغیار چې د دوژخ ژبه ده زب جنت ته د پښتو سره زم څه ستړي مسه څنګه ښه سویم کلاس سبق وای 10th کلاس کې لنګویج مو وای سره لنګویج مو پښتو دې زده ده او پښتو زما فیورټه پښتو ده ښه زنده باد د پښتو نړیوال ورځ د ټولو لر او بر او د نړۍ په ګوټ ګوټ کې معیشت پښتو افغانانو ته مبارک وي کیز ما پغی کې سودا باندې سو یې کې سبق وای اتم کې انګلیش لنګویج سره وای وا انګلیش دې زده ده څه دی باندې مطلب دې زده کول کوشش وای زده کول کوشش پښتو راتوه د پښتو نړیوال ورځ د ټولو لر او بر د دې نړۍ په ګوټ ګوټ مشت پښتو افغانانو ته مبارک وي د خپل ژبې ژوندۍ ساتلو لپاره په مختګ لپاره ضروری ده چې موږ هر پښتون ته د دې کار خپل ونډه واخلو ستړي مس سویم سبق وای دوله سم کې دوله سم کې انګریزي ژبه دې زده ده وای سر لږ ډیرم زده مطلب کلاسونه کې و وسه خو پښتو پښتو هم شته یو خو هغه زموږ ته د ګلاس راواخه بالښت راواخه زه بدیږم یا ادب ته خاص لږ ټرم زده ده هر کې خپل پښتو ژبه وکاروي پښتو به وایو پښتو به لیکو پښتو به لولو او پښتو به پال زنده به چیرې دې زده کړې ده زموږ د کتابو دکان نه نال تر پښتو کتابونه وایو زنده به زنده به دا دومره چې منډي د زغر د پرولې لکه وبو چې د لوړي سره رواني دا زنده شه زنده به بل څوک تاخرته وای